بسم الله الرحمن الرحيم. بولي ستيارين دا موږ سره پولي ستيارين مانومر چې دا ستيارين دی. ستيارين کې بنزین کړای دا او سی ایچ دوګونې اړیکه سی ایچ دوه دی. نو مانومر دا ستيارين دی. ستيارين نو که این نمبر ستيارين یي مانومر دې مونږ پولیمرایزیشن وکړو نو مونږ سره پولي ستيارين چې دا په لاس راځي. پولي ستيارين پولي ستيارين چې دا موږ سره په لاس راځي. پولي ستيارين د پلاستیکونو د جوړولو لپاره استعمالیږي. پلاستیکي لوښي د کور د اړتیا نورو توکي له پولي ستيارين څخه چې دی دا جوړیږي. او د پولي ستيارين مانومر دا ستيارين دی. ستيارين ته موږ وینایل بنزین هم یو. وینایل بنزین او موږ کیتایل بنزین واخلو که نه د هغې څخه په لاس راوړی شو. مثلا که موږ سره بنزین یي او د دې ریکشن موږ د ایتین سره وکړو دې د المونیم کلوراید په شتون کې الکایلیشن دی. صحیح ده. الکایلیشن موږ د الکین څخه هم کولی شو. الکایل هیلاید المونیم هیلاید سره کولی شو. همدارنګه الکین سره تعامل که موږ المونیم کلوراید وکړو نو دې سره موږ د بنزین الکایلیشن کولی شو. نو موږ سره څه جوړیږي؟ ایتایل بنزین. او ایتایل بنزین موږ سره یي او موږ کرومیم اکساید واخلو المونیم اکساید او تودوخه درجه 600 ته ورسو نو موږ سره ستيارين چې دا په لاس راځي. ستيارين سی ایچ دوه ګونې اړیکه سی ایچ دوه دا ستيارين دی. ته موږ وینایل بنزین هم یو. نو که موږ ستيارين واخلو او پر اکسایډ دې سره یوځای کړو نو دې نو موږ سره پولي ستيارين چې دا په لاس راشي. پولي ستيارين پولي ستيارين موږ استعمالو په د خوراکي لوښو دپاره. خوراکي کنټینرز دپاره پلاستیکي دي. ښه. همدارنګه کاسمیټیک د هغې بوتلونو دپاره موږ د دې نه استفاده کوو. همدارنګه تلویزیونی کوم ځای کې چې تلویزیونی ښودل کیږي د هغې پلاستیکي دغه همدارنګه پلاستیکي پیلې پیکینګ دپاره ماشومانو د لوبو شیانو پلاستیکي شیانو دپاره موږ د پولي ستيارين څخه څه کوو استفاده کوو. بل ترمل کنډکټیویټي حرارتي حادیت چې دی د پولي ستيارين دا ډېر کم دی. نو خو انسولیټنګ مټیریل دی دې څخه تودوخه چې ده نه تېرېدی شي. همدارنګه چې کوم موږ هغه سپین فوم چې نو
فوم سپین فوم نه د کلچ منګا یو قیمتي شی راوخلو کمپیوټر واخلو یا مثلا یو بری او برکی لای هغه کارټن کې اوس نه بل زته لیگل کیږي نو هغه ته فوم لگاول کیږي نو دغه فوم چې د پولي ستایرین نه جوړي دتش نه جوړي پولي ستایرین نه